له څرخي پله څخه تر نوي کابل ښاره پورې د اوبو رسونې پروژه د 24 میلیونه ډالرو په لګښت پیل شوه. د نوي کابل ښار د اوبو رسونې پروژه یو له مهمو پروژو څخه ده چې د دوست هیواد جاپان د پراختیا ادارې جایکا له لوري تمویلیږي او په 14 میاشتو کې به د 24 میلیونه ډالرو په لګښت ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. د پلازمېنې زون پراختیا ادارې وایند محبوب الحق عطا وایي چې د اوبو رسونې د دې پروژې تړون د پلازمېنې زون پراختیا ادارې او د پروژو پلي کولو لپاره د ملګرو ملتونو د دفتر یا یونیپس ترمنځ لاسلیک شوي چې پکې د اوبو 2 څاګانې، د اوبو زیرمه، د اوبو د ویش شبکه او 3 پمپ لرونکي سټیشنونه شامل دي چې مجموعي ډول به 15.4 متر مکعب اوبه په یوه دقیقه کې له څرخي پله څخه تر نوي کابل ښاره پورې لیږدوي. اداره انکشاف زون پایتخت مالک پروژه است و در حدود 15.5 کیلومتر ساحه را طول خواهد داشت این پایپلاین آبرسانی و همچنان ای در حال است که در حدود 5.4 متر مکعب آب را برای شهروندان شهر جدید کابل فراهم خواهد کرد در فی دقیقه. هزینه از این پروژه 24 میلیون دلار آمریکایی پیش بینی شده که اداره جایکای ژاپن کشور دوست ژاپن کمک میکند. په ورته مهال د دې سبز ولسوال میر ذبیح الله منیب وایي چې د یادې لویې پروژې ماسټر پلان چې 240 کیلومتره مساحت لري د دې سبز ترڅنګ د شکردرې ځینې برخې، قره‌باغ، کوهدمن، کالاکان او بریکاب سیمې شاملې دي چې د خصوصي سکتور له لوري په 3 فازونو کې پلي کیږي. و امروز خوشبینی از است که در تاریخ امروزی و چند قبل که در ریاست جمهوری تمام مردم جمهوری شدند و فاز ابتدا را افتتاح کردند که فاز اول کابل جدید است که امروز ما شاهد قرارداد آبرسانیش هستیم که قرارداد کردن از طرف ملت هیچ نوع مشکل به این پروژه و به دولت نیست. د کابل ولایتي شورا رئیس رحمت الله مجاهد وایي چې د یاد مهمو پروژې نظارت او څارنه به ترسره کړي. هغه وایي چې په تیرو 12 لسیزو کې د کابل د سبز ولسوالۍ ته هیڅ کومه برخه کې دولت پام نه دی کړی چې له امله یې سیمه کې یوازې خاورې او غرونو څخه پرته شنې ساحې او د خلکو اړتیا وړ لومړني خدمات نه تر سترګو کیږي. ما با جرأت گفته میتونم که ما از تمام پروژه انکشافی که در ولسوالی دی سبز تطبیق میشه با تمام امکانات نظارت و کنترل میکنیم. انشالله با وجه احسنش تمام پروژه تطبیق خواهد شد و برای مردم خود اطمینان میتونم که امنیت در سطح ولسوالی دی سبز شهر کابل که بسیار خوب است. دا په داس حال کې دا چې د کابل نوي ښار د سبز ولسوالۍ اړوند د یوې سترې پروژې په توګه په څو پړاوونو کې پلي کیږي چې له 1.5 څخه تر 3 میلیونه نفوس پکې ځایېدلی شي او د مسؤلینو په وینا چې د رغونې پر مهال به له 500,000 څخه تر 1 میلیون کاري فرصتونه به رامنځته کړي.